अस्सलाम वालेकुम मलगरू د इंग्लैंड दी 100 लीग شروع شوی چې پرې کې احسان الله راشد خان، حارث رؤف، شاداب خان، شاهین افریدی او اسامه امیر اغسطه شوی دي. نو د انګلند دی 100 لیگ د فرو د پاکستان او د افغانستان د لوبغاړي کله روانيږي دی په واره کې مهم خبر در کومه. او د انګلند پر 100 لیگ کې راشد خان، شاهین افریدی، حارث رؤف، احسان الله په څومره ګران قیمت باندې اغسطه شوی دي نو دی په واره کې هم معلومات در کومه. د زیمبابوې په ټي 10 لیگ کې عثمان خان شینواری واجبہ کارنامه کړی دا زبردست کار کړی دی چې ټول زلونه یې ګټلې دي. او د ویسټ انډیز سی پی ایل لیگ هم شروع کیږي چې پرې کې د پاکستان او د افغانستان ډېر لوبغاړي هم اغوستل شوي دي. نو پورا معلومات درله په دې ویډیو کې در کوم. نو ویډیو راست تر اخره پورې وګورئ. اول لازم مرګرو د انګلند د 100 لیگ په حواله سره خبره کو. د انګلند یو مشهور لیگ د 100 لیگ چې کوم د پریکټیس میچونه شروع شوي دي. د انګلند د 100 لیگ صحیح میچونه په 1 اگست باندې شروع کیږي. د انګلند د 100 لیگ د فار شاداب خان او حارث رؤف انګلند ته رسیدلي دي. څنګه چې تاسو پته لرئ چې شاداب خان او حارث رؤف د امریکای په لیگ کې اغوستل شوی. پرون حارث رؤف او شاداب خان د امریکای د لیگ نه راغلي انګلند ته او اوس پر انګلند پر 100 لیگ کې شریکت کوي. نو حارث رؤف او شاداب خان خو د انګلند د لیگ د فارزان رسولې دي. خو اوس خبره کو چې راشد خان، اسامه امیر، شاهین افریدی او احسان الله به د انګلند د لیگ د فار کلیزي. نو د انګلند د 100 لیگ چې کوم د صحیح میچونه په 1 اگست باندې شروع کیږي، یعنی بل سبب د انګلند د لیگ صحیح میچونه شروع کیږي چې د لپاره حارث رؤف او شاداب خان رسیدلي دي. که خبرو کو چې راشد خان د انګلند د لیگ د فار کلیزي نو په اوس وخت کې چې کوم د میجر کرکټ لیگ شروع ده چې هغه بالکل په اخري مرحلو کې د امریکای پر لیگ کې راشد خان صرف په 2 میچونو کې نور کې شرکت وکړي. نو بیا چې کوم د میجر کرکټ لیگ ختم شي نو بیا چې کوم د راشد خان د انګلند په طرف روانيږي او د انګلند پر 100 لیگ کې به شرکت کوي. کله اسامه امیر، شاهین افریدی او احسان الله خبرو کو دا دریوانه کې لالیان چې کوم د بالکل وزګار دي. نو دا دریوانه لوبغاړي ونن یا سبا چې کوم د انګلند د 100 لیگ د فارزي او د انګلند پر 100 لیگ کې به شرکت کوي. نو د انګلند د 100 لیگ دا ډیر زبردست او ډیر غټ لیگ دی چې پرې کې د افغانستان راشد خان اغوستل شوی دی او د پاکستان پکې شاهین افریدی، حارث رؤف، شاداب خان، اسامه امیر او احسان الله اغوستل شوی دي. که خبرو کو نو شاهین افریدی، راشد خان، حارث رؤف او شاداب خان چې کوم د انګلند پر لیگ کې په ډیر ګران قیمت سره اغوستل شوی دي. دا څلور لوبغاړي چې کوم د په یو کټګوري کې اغوستل شوی دي. شاهین افریدی، راشد خان، حارث رؤف او شاداب خان چې په کومه کټګوري کې اغوستل شوی دي. دا څلور لوبغاړي د انګلند پر 100 لیگ کې په 1 لک پاوند باندې اغوستل شوی دي. چې د انګلند پر لیگ کې شاهین افریدی په 1 لک پاوند باندې اغوستل شوی دی چې دینه پاکستاني 3 کروڑ او 40 لک روپۍ جوړیږي. د انګلند پر 100 لیگ کې احسان الله په 15000 پاوند باندې اغوستل شوی دی چې دینه پاکستاني 2 کروڑ او 80 لک روپۍ جوړیږي، یعنی 2 کروڑ 80 لک. نو د انګلند پر 100 لیگ کې اسامه امیر، احسان الله، حارث رؤف، شاهین افریدی، شاداب خان او راشد خان اغوستل شوی دي چې دا لوبغاړي تاسو ته د انګلند پر 100 لیگ کې په نظر باندې راځي. دین علاوه عثمان خان شینواری د زیمبابوې پر ټي 10 لیگ کې یو زبردست کار کړی دی. څنګه چې تاسو پته لرئ چې عثمان خان شینواری اوس د زیمبابوې په ټي 10 لیگ کې مصروف دی. د عثمان خان شینواری پر شرط باندې تاسو ته جواری د لوګو ښکاری چې دینه کړه عثمان خان شینواری خبر شو چې د جواری و لوګو را نو بیا چې کم دی په بل میچ کې عثمان خان شینواری د خپل شرط نه د لوګو ختم کړی و چې پټه پیاړولي و. په دې تصویر کې تاسو لیدلی شئ. نو د زیمبابوې پر ټي 10 لیگ کې عثمان خان شینواری دا یو زبردست کار کړی دی چې د جواری د پروموټ کول نه انکار کړی دی. دین علاوه که تاسو ته پته وي نو په پی اس ایل کې هم محمد رضوان د جواری هغه لوګو خپل شرط نه ختم کړی و. د جواری د لوګو نه لګولو په وجه باندې د عثمان خان شینواری نه میچ 20 روپۍ هم کټلې شوی دی. عثمان خان شینواری دا یو زبردست کار کړی دی. تاسو د عثمان خان شینواری په باره کې سره لري کمنټ ضروری وکړئ. دین علاوه د ویسټ انډیز د سی پی ایل لیگ هم په 18 اگست باندې شروع کیږي چې دې ته هم ډېر لږ ورځې پاتې دي. د ویسټ انډیز پر سی پی ایل لیگ کې پاکستان او د افغانستان کم لوبغاړي اغوستل شوی دي. دغه نمونه در سره هم شیر کوم. د ویسټ انډیز پر سی پی ایل لیگ کې نور احمد اغوستل شوی دی. دین علاوه سایم ایوب هم د ویسټ انډیز په لیگ کې اغوستل شوی دی. سی پی ایل لیگ کې محمد حارث اغوستل شوی دی. رحمان الله ګوربس پکې اغوستل شوی دی. اعظم خان پکې اغوستل شوی دی او اظهار الحق نوید هم د ویسټ انډیز پر سی پی ایل لیگ کې اغوستل شوی دی. اماد وسیم هم په سی پی ایل لیگ کې اغوستل شوی دی او قیس احمد هم په سی پی ایل لیگ کې اغوستل شوی دی او محمد عامر هم په سی پی ایل لیگ کې اغوستل شوی دی. په دې خبر باندې ځان پوهه کړئ چې د انګلند د 100 لیگ په 1 اگست باندې شروع کیږي او د ویسټ انډیز د سی پی ایل لیگ په 18 اگست باندې شروع کیږي.